بسم الله الرحمن الرحیم. نن به ان شاء الله فارمولا یا فنکشن 51 نه سٹارټلو تر 60 پورې فول ډیټیل سره به ان شاء الله وایو، زر تر زر به وایو. تاسو ته به وړاندې کوو او تاسو به دغه ویډیو سره مکمل ګورئ، پوره دقت سره به ګورئ. که څه کوېشن هم وي، څه سوال هم وي، کمنټ باکس کې راته لیکلی شئ، ګروپ کې هم پوښتنه کولی شئ. او که دغه ویډیو مو خوښوله د لایک بټن سره ضرور بس کړئ. ښه 51 نمبر فنکشن یا فارمولا موږ سره آیټمز ایکسپایریشن سټیټس ده. دې کې به موږ دا معلوموو چې آیا آیټم زموږ ایکسپایر دی که ایکسپایر نه دی یا د دغه لاست ډے ده. صحیح شو؟ بله فارمولا موږ سره هغه دا ده چې فایندینګ د آیټمز ایکسپایریشن ډیټ. اوس موږ سره منیفیکچر ډیټ هم سره موجود دی. کال یې راته راکړی دی چې آیا په دغه آیټم کې یو کال دی، 4 میاشتې دي او دومره ورځې پکې دي، یعنی 0 ډے پکې دی. د بل آیټم کې یو کال 15 میاشتې 0 ورځ، دې کې 2 کاله 3 میاشتې او 10 ورځې، دې کې 2 کاله 3 میاشتې او 10 ورځې پکې پاتې دي. نو دې د وجې نه به موږ ایکسپایریشن ډیټ معلوموو. بله فارمولا موږ سره هغه دا ده چې ریټرنینګ پرچیز آیټم ټو د شاپ کیپر. دې فارمولا کې به موږ دا زده کوو چې آیا څه آیټم موږ اخیستی دي، هغه کې څه مسله ده او موږ یې دوباره هغه شاپ کیپر یا دکاندار ته واپس کوو. کله چې تاسو ته واپس کوئ نو له تاسو څخه 21% یعنی 21% له تاسو څخه کموي. په کوم قیمت چې تاسو ورڅخه آیټم اخیستی دی، هغه څیز هم ورڅخه اخیستی دی، هغه قیمت څخه به 21% روپۍ کمیږي. که 100 روپۍ ته اخیستی وي نو تا نه به 21 روپۍ کمیږي، 90 روپۍ به تا ته واپس درکوي. همدغه شان بله فارمولا موږ سره هغه څه شی ده، کلاس ګریجویشن سټیټس. دې کې به موږ دا معلوموو چې آیا زموږ کلاس ختم دی که ختم نه دی. کلاس ډے وي هغې دپاره به دا فارمولا موږ سره موجود ده. کلاس ان ډیټ، اوس یې موږ ته صرف سټارټ ډیټ راته راکړی دی او دی راته ویلی دی چې ستاسو کلاس 2 میاشتې او 0 ورځ دی یا 2 میاشتې او 25 ورځې دی. همدغه شان د دې ان ډیټ به موږ څنګه معلوموو؟ په دغه طریقې سره یې معلوموو. بله فارمولا موږ سره څه شی ده، فایندینګ ایئرس منثs and days from class start and end date. موږ ته سټارټ او end date راته راکړی دی. دې کې به زه دا کوم چې زموږ دغه کلاس څو کاله دی یا څو میاشتې دی یا څو ورځې دی ټوټل. دې کې داسې نه دی چې یو کال او یو میاشت او 2 ورځې، نه، یا کلونه یا میاشتې او یا ورځې. یعنی دغه کلاس دا یو کال دی، 14 میاشتې دی یا 393 ورځې دی. صحیح شو؟ دا خو موږ اگزامپل تاسو درکړی دی. بله خبره موږ سره څه شی ده، کلاس ان ډیټ فایندینګ. دې کې به موږ ان ډیټ پیدا کوو چې موږ ته پوره ورځې راته راکړې وي. سټارټ ډیټ یا ایډمیشن ډیټ به موږ ته راکړی وي او همدا شان ورځې به راته راکړې وي چې دا کلاس 15 ورځې دی، دا کلاس 10 ورځې دی، دا کلاس 18 ورځې دی یا 90 ورځې دی یا 25 ورځې دی. صحیح شو؟ 59 فارمولا موږ سره څه شی ده، یونټ کنورژن میل ټو کیلومیټر. دې کې به موږ میل کیلومیټر ته کنورټ کوو او 60 نمبر لاست نمبر دې کې به موږ کیلومیټر میل ته کنورټ کوو. راځئ چې پریکټیکل دغه کار وکړو. حاضر علمه زه از ایکول ټو اخلم اف کچیري ایکسپایري ډیټ دا لوی شو ټوډے ډیټ نه. که ایکسپایري ډیټ لوی شو د ټوډے ډیټ نه نو دا موږ سره ناٹ ایکسپایر دی، ناٹ ایکسپایرډ. اف کچیري ایکسپایري ډیټ دا وړوکی شو د ټوډے ډیټ نه نو کاما ډبل کوټ ایکسپایرډ، او که داسې نه شو از ایکول ټو ایکسپایري ډیټ مساوي شو ټوډے سره نو زه ورته لیکمه چې this is the last day. shift بریکټ بند انټر او دلته راځم کنټرول ډي. بس دې کې موږ ته یو دانه ولیکو چې this is the last day، ځکه چې په دې کې ټوډے او ایکسپایري ډیټ دې کې سره یو شان دي او مساوي دي. دا موږ سره مینوفیکچرینګ ډیټ دی، یعنی مینوفیکچر ډیټ سره دی، کوم ډیټ باندې چې دا جوړ شوی دی، او در سره ایکسپایري ډیټ دی، در سره ټوډے ډیټ. 52 کې موږ ته لیکلي چې فایندینګ د آیټمز ایکسپایریشن ډیټ. دې کې به موږ څه کوو، دې کې موږ ته ایئرس خپل راته راکړي دي، منث خپل راته راکړي دي او ډیس خپل راته راکړي دي، خو هر یو بیل سیل کې سره دي. بس از ایکول ټو ډیر اسانه او ډیر ایزي، مینوفیکچر ډیټ پلس کا کال ضرب کا په 360 کې، ځکه چې یو کال 360 ورځې کېږي تقریبا، یا 315 ورته لیکي ځکه چې تقریبا 315 ورځې کېږي. بیا دا جمع کا منت ضرب کا په 10 کې، ځکه چې یو میاشت تقریبا 13 ورځې ده، او جمع ډیز. بس انټر، ډیر اسانه او ډیر ایزي. دا مې کنټرول ډي سره راوسته. تاسو تاریخ ته وګورئ،
هر یو تاریخ په تاسو ته میچ راځي. دا موږ سره ایکسپایریشن ډیټ. بله خبره موږ سره دا ده چې مثال په طور باندې موږ څه آیټم اخیستی دي هغه زموږ خوښ نه شو یا څه خرابی پکې راووتو نو له موږ څخه دوکاندار پیسې کټ کوي. صحیح شوه؟ دا خو تاسو معلومولی شئ چې یو آیټم په 110 روپۍ دی 13 دانې دي نو ټوټل موږ سره 3300 راغی. 14 روپۍ دانه دی 120 دانې مې واخیسته نو 1560 روپۍ کېږي. زه اوس راځم چې آیا څومره روپۍ به موږ څخه کټ کېږي از ایکول ټو ډېر اسانه او ډېر ایزي. ټوټل ضرب کا د پرسنټیج انټر 693 روپۍ د موږ څخه کټ کېږي. بس کنټرول ډي او اوس پر راشو موږ ته 100 روپۍ پاتې کېږي از ایکول ټو ټوټل ماینس کټ انټر او کنټرول ډي. که تاسو وګورئ 3300 روپۍ موږ آیټمس اخیستي وو چې کوم ته موز ویلی شي نو 3300 روپو کې به موږ ته 100 روپۍ راکوي 2600 روپۍ به موږ ته راکړي 693 روپۍ به له موږ څخه کټ کړي ځکه چې هغه پرسنټیج له موږ څخه کټ شو. ښه اوس راځم زه کلاس ګریجویشن سټیټس دې کې موږ ته سټارټ ډیټ هم راته راکړی دی ان ډیټ هم راته راکړی دی دغه موږ سره ټوډے ډیټ دی نو زه به دا څنګه معلوموم از ایکول ټو اف که چیرې ان ډیټ دا لوی شو ټوډے نه کاما ډبل کوټس ان ډیټ که لوی شو ټوډے نه نو دا خو فینش به وي که نه بس زه ورته لیکم چې فینشډ کاما اف که چیرې داسې هم نه شو ان ډیټ وړوکی شو ټوډے نه زه وایم چې ناٹ فینشډ بس بریکٹ بند انټر او کنټرول ډي. دا سره فینش دی دا نوٹ فینش دی دا فینش او دا نوٹ فینش د کې یو موږ ته فالس راته راکړو فالس لپاره به تاسو راشئ از ایکول ټو اف که چیرې ان ډیټ لوی شو ټوډے نه نو کاما ډبل کوټ نوٹ فینشډ کاما اف که چیرې ان ډیټ وړوکی شو ټوډے نه کاما فینشډ او که داسې نه شو this is the last day دې ته وایي ایلس کنډیشن. صحیح شوه ورې ناٹ فینشډ او دا کنټرول ډي. صحیح شوه ښه دې کې موږ غلط شوي وو ځکه چې په دې کې موږ فینش په ځای ناٹ فینش لیکلی دی. صحیح شوه صحیح شو کنټرول ډي. صحیح ده که نه دا موږ سره 55 فارمولا. 56 ته راځو کلاس ان ډیټ موږ ته سټارټ ډیټ راته راکړی دی خو دې کې موږ ته دا ویلی دي چې دا کلاس څو کاله او څو میاشتې او څو ورځې دی. څو کاله خو پکې نشته خو میاشتې پکې شته دی 2 میاشتې او 0 ورځې 2 میاشتې 25 ورځې یو میاشت 15 یو میاشت 20 یو میاشت او 15 ورځې نو ډېر اسانه او ډېر ایزي هماغه شان دی لکه څنګه چې مخکې ویلي از ایکول ټو دا یو جمع کا کال ضرب د 365 جمع دا یو ضرب کا د دیشو کې او جمع ورځ او بس انټر دا شان کنټرول ډي بس دا موږ سره ان ډیټ راووته. صحیح ده که نه همدغه شان finding years months and days from class start in date start date موږ ته راکړی دی ان ډیټ هم موږ ته راکړی دی. دې کې زه معلوموم چې آیا زموږ کلاس څو کاله کېږي یا څو میاشتې کېږي یا ټوټل څو ورځې کېږي. بس ډېر اسانه او ډېر ایزي. زه از ایکول ټو اخلم ان ډیټ ماینس سټارټ ډیټ. که تاسو دا اوس وګورئ دی موږ ته یو سل یو شي راته راکړه راته یې نه کړ خو که تاسو همدغه راوالی دا تقسیم کې تاسو په 315 باندې نو موږ ته دا چی راکوي پوینټ کې راته راکوي مطلب 0.3 نو دا خو کال کې نه راځي که نه ځکه چې یو کال 315 ورځې دی ځکه دا په 315 نه تقسیم کما دا 0.3 ایر راځي 0.3 ایر یعنی نیم کال نه هم کم دی. نو د همدې وجې نه زه ورته وایم که چیرې دلته مې بیا بریکټ ورته خلاص کو او دلته بیا بریکټ بند که چیرې دا وړوکی شو د یو نه نو ماته به ټرو ورته راکړي د یو نه وړوکی دی که نه ښه چې د یو نه وړوکی شو نو زه دلته راځم اف فنکشن څخه ګټه اخلم اف که چیرې دا وړوکی شو د دې نه نو کامات څه راته راکړه 0 ورته راکړه تاسو اوس وګورئ 0 ورته راکړه. دا د هغه دپاره وه چې کوم کال د یو څخه وړوکی وي که د یو څخه زیات شي لکه مثلا زه رالمه کنټرول ډي مې پریس کړو
د کې موږ سره یو دانه پکې فالس راغی. کله چې کال پوره شي یعنی 1 شي د هغې دپاره به یې څه شی دی بیا زه ورته وایم که چیرې دغه شان هم نشي کاما کله چې موږ ته فالس راکړي انټیجر راته راکړه څه شي انټیجر درته درکړي زه ورته وایم دې نه ماینس کا سټارټ ډیټ دا تقسیم کا په 315 باندې دې څخه ماته انټیجر به راته راکړي. صحیح ده که نه؟ بس کنټرول ډي ګوره ماته یو دانې راته راکړه. همدغه شان من دپاره اوس ورته وګوره از ایکول ټو زه ورته وایم چې دا یو ماینس سټارټ ډیټ دا تقسیم که په دیشو باندې ځکه چې یو میاشت خو دیش ورځې کېږي که نه که تاسو ورته وګورئ نو موږ ته یې 4 راته راکړي یعنې 4 میاشتې کېږي. زه ورته اوس وایم چې از ایکول ټو هسې کار راته وکړه که دغه چېرته لوی شو یا مساوي شو د یو سره نو دا ماته ټرو راته راکړي. اوس به زه راشم اف فنکشن ته اف که چیرې ویلو چې که چېرته ټرو شوله نو انټیجر راته راکړه ان ډیټ نه ماینس کا سټارټ ډیټ بریکټ بند دا تقسیم کا په 13 باندې بریکټ به بند کړي هلته به هم یو بریکټ ورته کولاو کړي ځکه چې دغه دواړه خپل منځو کې سره کالکولیشن وشي دې دواړو. صحیح شو؟ ګورئ ورته زه راځم فارمولا ټیپ ته او کالکولیټ نه ورته که تاسو وګورئ یو څه لیو شي په تقسیم شي په دیشو باندې همدغه به ماته انټیجر به راته راکړي. انټیجر مطلب چې کوم د اشاریې نه دې خواته برخه ده. صحیح ده که نه؟ زه به راشم انټر بس کنټرول ډي دا خو ماته صحیح شوه. دې کې راته فالس راته راکړه فالس دپاره به څه ورته ولیکم فالس دپاره به ورته ولیکم چې 0 کاما ډبل کوټس 0 بس ته راشم کنټرول ډي اوس به راشم ډیس ته از ایکول ټو دا خو ډېر اسان او ډېر ایزي دی ان ډیټ ماینس سټارټ ډیټ انټر او کنټرول ډي بس ډېر اسانه او ډېر ایزي موږ ته دغه فنکشن حل شوله. هیله لرم چې تاسو ور باندې پوه شوي یاستئ. 58 کې موږ سره څه شی دی کلاس ان ډیټ فایندینګ. اوس یې موږ ته اډمیشن ډیټ راته راکړی دی او ډیس یې راته راکړي دي دا هم سمپل جمع دی از ایکول ټو ډیټ پلس ډیس دا موږ سره کلاس ان ډیټ. 59 یونټ کنورژن میل ټو کیلومتر یاد ساتئ ملګرو چې یو میل هغه 1.09344 کیلومتر کېږي نو مالته په هماغه عدد کې ضرب کړی دی. از ایکول ټو لیکمه میل کنورټ کومه که نه نو 1 ملټیپلای 1.609344 بس دا به راته روباسي چې دا ستا کیلومتر شو دا زموږ چې شو دا زموږ کیلومتر شو. اوس به راشو کیلومتر به څنګه میل ته کنورټ کوو بس از ایکول ټو همدا راواله تقسیم کا په 1.609344 باندې بس دا به موږ ته روباسي چې میل دی موږ ته اوس میل روباسه یعنی مطلب دا شو 200 کیلومتره څو میله کېږي 140 میله کېږي خو دې خواته وګورو 100 میله 160.934 کیلومتره کېږي. دا موږ سره 51 څخه تر 60 پورې فنکشن ان فارمولاس هیله لرم چې دا به ستاسو خوښه شوي وي نو تاسو کوشش کوئ چې دغه ویډیو سره عملي کوئ. کله چې تاسو دغه ویډیو له ځان سره عملي کوئ او عملي کوئ نو زه باوري یم انشاءالله چې دا به ستاسو یادېږي او بیا به له تاسو څخه نه هېرېږي او کوشش بل دا وکړئ چې له دې څخه نوټس جوړ کړئ. کوم ملګري کوم دوستان چې هغه زموږ چینل ته نوي راغلي وي هغو دې کوشش کوي چې د وینډوز ویډیوز MS ورډ ویډیوز MS ایکسل چې کومې تیرې ویډیوز دي هغه دې وګوري په هغې باندې دې ځان پوه کړي. کله چې هغه ویډیوز وګوري نو ورځ کې ورته یو ټایم مشخص کړئ ورځ کې 4-5 ویډیوز ګورئ نو انشاءالله یوې هفتې 2 هفتو کې به تاسو دغه ځای ته راورسېږئ ښه په ترتیب سره به انشاءالله بیا تاسو موږ سره مخکې ځئ.